زمونږ استاد او زمونږ شیخ مفتی اعظم مفتی سیف الله صاحب دامت برکاتهم العالیه، هغه د دنیا نه تشریف وړی دی، پاک انسان، فرشته صفت انسان، هغه د پاره خصوصي دعا وکړي. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على أشرف رسله وخاتم أنبيائه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. خدای پاک زمونږ استاد او زمونږ شیخ مفتی سیف الله صاحب حقانی دامت برکات نور الله مرقده، خدای پاک جنت الفردوس کې لوی مقامات نصیب کړي، خدای جنت الفردوس کې لوی مقامات نصیب کړي. څنګه خپل ژوند دې تیر کو خدای پاک، کله مرګ وترالو د جمعې په شپه باندې آخرت والا ژوند دې الله ډیر منور او خوشګوار وګرځولې. خدای پاک هر ساعت کې هر کروٹ باندې وتی الله جنت نصیب فرمایي. یا ارحم الراحمین، د علوم حقانیه باندې یقینا ډیر صدمې رالی، خدای پاک مزید د صدمات او تکلیفونو نه خدای موږ محفوظ کړي، د علوم حقانیه محفوظ کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه. اذان کیږي بیا سنت